اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو نیو کے ایجوکیشن پنجم یونٹ کے زمنگ سرا پسی ٹاپک دے ڈیفیوژن بیسڈ آن اور انڈرسٹینڈنگ آن دا فیکٹ نوئی دا چھ دے دا زمنگ دا پوہی پہ بنیاد باندھی دا آن دا فیکٹ اور دا حقائق پہ بنیاد باندھی دا دیٹ گیسز آر میڈ اپ آف پارٹیکلس چھ گیسز چھ گم دی گیسونا دا دا پارٹیکلس نہ جوڑ لی دا دا ذرات نہ جوڑ لی وچ آر فار اے پارٹ کم چی دا یوبل نہ لری دی اینڈ آر ان کانسٹنٹ موشن او پو مستقل حرکت کی دی برابر حرکت کی دا حرکت کے بھی گیسز کی اٹ مین گیسز کین ایزیلی موو فرام پلیس ٹو اندر نو دے دے مطلب دار چی گیسوں چی کم دے پاسانی سر مومنٹ کی حرکت کی دا یو زینا بل زیتا پاسانه باندې د پارټیکل پوجا باندې چې هغه د یو بل نه لري دي نو د یو ځینې بل ځای ته حرکت کوي د پینامینا پارټیکلس نو د پارټیکلس دا رجحان چې کوم دی موونګ فرام این ایریا اف های کنسنټریشن ټو لو کنسنټریشن از کال ڈیفیوژن او دغه موومنټ د های کنسنټریشن د زینا لوور کنسنٹریشن تھا اگر دا ڈیفیوژن ویل کی نو ڈیفیوژن زمنگ سر آسان دی جو پارٹیکلس سے کم دی کم چی موومنٹ کی دا ہائر کنسنٹریشن نہ لوور کنسنٹریشن تھا چیری جی اگے تھا ڈیفیوژن ویل کی لگتا زمنگ سر ڈیفیوژن نے بدی تصویر کی تا زمنگ سر ہائر کنسنٹریشن دی دلتا پارٹیکل زیاد تھی او بل طرف تا دلتا پارٹیکل نشتا دے کم دی نو دی ہائر کنسنٹریشن نہ چل تھی لوور کنسنٹریشن طرف تھی دی دا ڈیفیوژن ویل کی ڈیفیوژن ٹیک پلیس ان گیسز اینڈ لیکوڈس او ڈیفیوژن چکم دے دا پہ گیسز او پہ لیکوڈ کی گی پسالٹ کی نکی گی سی دا ڈیمانسٹریشن ان فگر گیون بلو نوی وضاحت چکم دے اغتا سو لاندی شی لیلی دے شی ہیو یو نوٹسڈ نوی چت تاسو تاسو تپتش دے دیٹ اروما آف دا فوڈ فیڈز اوے ایز وی مو اوے فرام دا پلیس ویئر اٹ از بینگ کوکڈ چې خوشبو چې کوم دا د خوراکو هغه ختمیږي کله چې موږ حرکت کو لري د زینه د هغه زینه د هغه زینه چې کوم ځای کې چې خوراک پخیږي او هلته چې کومه خوشبو دا خوراک راځي او د هغه زینه موږ لري سو د خوشبو ختمیږي ویئر اٹ از بینگ کوکڈ کوم ځای کې چې دا پخیږي کوم ځای کې چې دا خوراک پخیږي نو چې موږ لري کیږو نو خوشبو کمیږي ظاهره خبره ده خاپسی زمنگ سر دے اسٹاپ اینڈ چیک چو ودرے گئے اور چیک کئی وائی ڈو یو تھنک ڈیفیوژن کین اونلی ٹیک پلیس ان لیکوڈس اینڈ گیسز نوئی ولے چی دے تاسو سوچ کہ وہ ڈیفیوژن چکم دے اگر صرف پہ لیکوڈ او پہ گیسز کی اینڈ ناٹ ان سالڈس او پہ سالڈ کی نکی گی نوئی دا ولے چی دے پہ سالڈ کی نکی گی پہ گیسز او پہ لیکوڈ کی گیو یور ریزنس نوئی دے دے ریزنس دے اور کہ دے دے وجوہات چھ کا بیان کی نو دا غی وجہ دادا چھ دا پارٹیکلس ان سالڈ کین اونلی وائبریٹ چھ پارٹیکلس سیدھے پر سالڈ کے اغسری وائبریشن کی اینڈ کین ناٹ مائگریٹ فرام ون لوکیشن ٹو اندر او اگر مائگریشن نہ کی یعنی موومنٹ نہ کی دیو زینہ بل زیتا دا غی چھ کم پارٹیکلس دی دیو زینہ بل زیتا نزی موومنٹ نہ کی نو پتہ گا وجہ باندی پر سالڈ کی چھ ڈیفیوژن نہ کی پر لیکوڈ او بگیس کی ہاں بس لاندی دے چینج ان اسٹیٹس آف میٹر اس بدلون چکم دے پہ حالت د مادی کی چمادے بدی حالت کی بدلون سنگ رضی میٹر کین چینج فرام ون اسٹیٹ ٹو اندر نو میٹر چکم دے مادہ اغد یو حالت نہ بل تبدلی بائی ہیٹ گین آر لاس ایز سون ان فگر ہیٹ پہ گین کول سرا ہیٹ درجہ حرارت چلے حاصل کی یا درجہ حرارت چکم دے اغ لاس کی درجہ حرارت لاڑشی کم چ بدی لاندی فگر کی تصویر کی خود دلی لکاول زمک سر دے سالڈ ہیٹ گین میلٹنگ نو سالڈ چکم دے مثال منگ واؤ رو اخلو چی ہیٹ چرے اگر گین کی نو اگر میلٹنگ اگر میلٹ شی اگر ویلی شی چکالا در جہارت دوار کرشی ویلی شی لکا واؤ رشو واؤ را چکالا گرم شی نو اگر ویلی کی گی نو اگر چر تا بدل شی اگر لیکوڈ تا بدل شی لیکوڈ چکالا اولا ہیٹ وار کرشی ہیٹ گین ایواپوریشن در جہارت لور کرشی نو اگر ایواپوریٹ شی اگر والو جی بخارات تا بدل شی چرتا لڑ شی گیس تا بدل شی بخارات گیس تا بدل شی قابل زمان سر دے چی سالڈ نو بیا الٹا پراسس کی چی ہیٹ چی کم دے اگر لاس کی گیس
نو کنسنٹریشن اوشی او گیس سے کم دے ہیٹ لاس کی نو اگر لیکوڈ تا بدل شی کنڈینس سی اگر کلک شی لیکوڈ تا بدل شی مایع تا بدل شی چی بیا نور ہیٹ لاس کی نو اگر فریزنگ اگر کلک شی منجمد شی او ٹوس تا بدل شی الٹا عمل کی دے لپاس چکلا ہیٹ لاس کی بل زمان سر دے سالیڈ او بل پراسیس دار چا سبلیمیشن پراسیس دے چی ہیٹو لور کئی نو ڈائریکٹ کیس سٹیٹ تا بدلی سبلیمیشن اگر دے چی پاگے کی لیکوڈ تا نہ بدلی گی بلکہ ڈائریکٹ کیس تا بدلی گی نو سالیڈ چی ڈائریکٹ کیس تا بدلی گی لکہ ڈرائی آئس شو خواد پینامین از فردر شون ایٹ ان ایٹامک لیول چینج ان فیگر نو دالان دیو تصویر چکم راکر لے پا دی کی یو ترخواہ چی خود اللہ چی ایٹ انرجی چی انرجی چی دی غول ورکڑی شی نو سالیڈ ستا بدل چی اگا لیکوڈ تا بدل چی یعنی اگا کی چکم پارٹیکل چکم دی اگا دیو بلن لے ریلیر شی مومن شروع کی او چی نور انرجی ورکی نو اگا چر تلال چی اگا گی ستا بدل چی پارٹیکل خود یو بلن لے ریشی ریمو انرجی چی انرجی تی لری شی نو چر چر تا دا چی دے لیکوڈ تا واپس بدل چی چی نور انرجی تی لری کڑی شی نو اگا واپس سالیڈ تا چی دے اگا بدل چی نو چینج ان سٹیٹ آف میٹر سٹیٹ آف میٹر چی کم دے دا مادی پا حالت کی دا دا غی بدلون دی خواب سی زمان سر دے لکنگ کلوزلی ایٹ دا فگرز آن رائٹ نو وی رائٹ سائڈ تا چی کم تصویر ورکر لے نو اگی تا خواب غور سرو گوری فگر شوز این آئس کیوب نو دا تصویر چې کوم دی آئس کیوب موږ ته ښیي میلټنګ انټو واټر او هغه ویلې کېږي اوبو ته بدلیږي نو دا زموږ سره تصویر دی چې آئس کیوب دی د واورې بلاکونه دي نو چې دا بهر پراته وي نو دا ګرمیږي چې ګرمیږي نو دا اوبو ته بدلیږي وایل نیکسټ فیګرز شوز لیکوډ بوایلنګ انټو ویپر او بل تصویر چې کوم دی وایي هغه موږ ته ښیي چې لیکوډ چې دی هغه کله ایشیږي نو هغه ویپر ته بدلیږي نو هغه زموږ سره څه دی دا تصویر دی چې بوایلنګ چې کوم دی ایشېدو چې کله له هیټ ورکړی شي اوبه به ایشېږي نو چې هغه ایشېږي نو هغه بیا بخاراتو ته بدلی یو بلاست جوړیږي په بره هوا ته الوزي یو مے هیو سین چینجز ان دا سټیټ آف میټر نو وی تاسو چې دی د مادې په حالت کې بدلون چې دی هغه به لیدلی بټ هیو یو ایور تاټ نو وی چېرته تا سوچ کړلې آپ وای آر هاو سچ چینجز ان دیئر فارم اکر نو وی ولی او څنګه دا بدلون چې کوم دی دا واقع کی وین اینی فارم آف میټر گینز نو وی کله چې یو شکل د میټر چې کوم دی هغه واخلی لاس انرجی یا انرجی چې کوم دی هغه خارج کی دا کنډیشن چینج نو دا غی کنډیشن حالت چې دی بدلی ان دس چپټر په دې چپټر کې وی ویل ریفر ټو دس انرجی ایز هیټ انرجی نو وی په دې چپټر کې منګوا وایو دی انرجی ته هیټ انرجی د هیټ انرجی په تور باندې به موږ دا سینګو وین ا سبسټانس گین انرجی نو وی کله چې یو څه کوم دی انرجی گین کی انرجی واخلی انټرنل چینجز اکر نو په هغه کې انټرنلی دنه چې کوم دی بدلون هغه په کې واقع کی مالیکولز ار اټمز سٹارټ موونګ فاسټر نو دنه چې چل کی مالیکولز یا اټمز چې کوم دی اغه مومنٹ فاسٹ تیز مومنٹ حرکت چکم دی اغه شروع کی تیز حرکت شروع کی ان پارٹیکلز ار پوشڈ ایٹ ا سفیشنٹ ڈسٹنس افارٹ فرام ایچ ادر او پارٹیکلز چکم دی اغه دک کڑے شی پ کاپی ڈسٹنس باندې د یو بل لری کاپی ڈسٹنس باندې پاسلی باندې دی یو بل لری شی اغه دک شی وچ ریزلٹ سو ان دیئر شیپ چینج نو د هغې په ریزلټ کې شیپ چې کوم دی هغه چینج شي هغې شکل چې دی هغه بدلیږي وایل د اپوزیټ ریئکشن اکرز نو کله چې الټا عمل وشي وین انرجی از لاسټ کله چې انرجی چې کوم دی هغه خارج کړی شي پارټیکل سٹارټ کمنګ ټوګیدر نو بیا په هغه کې پارټیکلس چې کوم دی واپس نږدې راځي اینڈ موومنٹ آف د پارټیکلس بیکم سلوور او موومنٹ حرکت چې کوم دی د پارټیکلس هم هغه سلو شي سټڈی مستحکم شي مضبوط شي and in their respective positions او خپل متعلقه حالتونو ته چیرې لاړ شي نو دا چیرې په لیکوډ کې کی چې کله د لیکوډ نه سالیډ ته بدلی او د سالیډ نه چې کله لیکوډ ته بدلی نو دا کار کی now we will dig deeper into the science behind this change of states نو وی وس منګه چې کوم دی د دې بدلون حالت چې کوم دی هغه په شاته په گہرائی سره منګزو چې گہرائی سره منګ د دې مطالعه چې دی غوکو
خانودان غسان چې شو لکه زمونږ سره واوره شو چې واوره غیله مونږ هیټ ورکو نو هغه ویل کیږي شیپ سیم چینج کیږي او هغه کې چې کوم پارټیکلز کوم دي هغه د یو بل نه لرې لرې کیږي فورس آف اٹریکشن چې دی هغه کمیږي او بیا اسانه خبره ده چې کله اوبه هغه مونږ په فریج کې کیږو یعنی ټمپریچر مونږ کمو نو هغه اوبه چې کوم دي هغه واورې ته بدلیږي نو چېل کیږي د هغې پارټیکلز کوم دي هغه یو بل ته نږدې کیږي فورس آف اٹریکشن چې دی هغه پکې مضبوطیږي